په خیر څار مان لري څه د دستر ګورمن په ځل کې پاتې دي چې الله پاک سترګې درکې و ځان چې د دنیا نه دی دی ها اسمان یا ځکه دل دل ده یا مور فلر دل دل دي یا شې مې ولکل دل دي ته چی شوړ ته چې وس الله پاک ته اختیار درکې زه زده زوج چې از الله سترګې راکړې وای دستر ګورمن پاتې د اتی به مې ټول دنیا د لوسم خلک بندره څنګه خلک څنګه سکې د څنګه غي مګر اوس په ځغ باندې سره پېنم ګر د غي سې کول نه سم تاسو څنګه خلک د تاسو څنګه انسانان دي زه دې نه ده یا زه چم دیم نه غلان دی له کزې سیم الله الله پاک دې سترګې در کې رب العالمین په خزانه کې د شي کې منسته ته دعا کو الله پاک ساتوا قبلې امين او په دغه د الله د جانب یو شیر الله وای تاسو صبر وکي الله به تاسو په جنت کې بیا غټي درجه در کې دنیا به هم در برابر کې نو ته نورې څرمن لري چې دروپي ارمان لري یا بس خلی دستر ګورمن بزلو خلی دستر ګورمن لري بس خلی دستر ګورمن الله دې ارمان پر کنه با ملګرو تاسو به دا کم سترګي څوک دی هغه خدای شکر وکړي شرب دې علي مرتار نعمت را کړی دي ته دا چی شرمان لري سارم چی شته زمانم وخت محمد بس محمد دې چی شرمان لري ا په دنیا کې دستر ګورمن لري بل بل انسانان ملګری زکه ملګری اسمانن مل دی وای دا دغه د قران شریف مل دی وای غونه مل دی وای غونه دا نه کتاب مل دی وای استاد وای نو بنا خو د قران دې زده ها قران دې زده او قران دې زده ته قران وای بسم الله الرحمن الرحیم والعسر ان الانسان لفی خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم جزاك الله پاک دې ګورو ملګرو دا د زبردست خپل راواز الله پاک ور کړی دي بل زوی چې کوم بچی چې کوم دغه نه جوړ دی کوته دا ګوره دا پړم دوه سر باندې قران پاک تلاوت کی قران یې زده زمور پر ال باندې افسوس دی چې مرد روزه پری نل مونږه زکه نه میکرات زکه نه د الله په لار کې بلاړو نه میو خیرات صدقه وکه موږ غواړو چې په داس کورو باندې موږ وګرځو داس انسانان موږ خبر کو دا شی په دې وړې ښکار کوچ پر دنیا باندې څه حالات روان دي او په دنیا کې کوم پریشانی روان دي کوم مصیبتونه روان دي موږ تلار سره کړی موږ الله شکر نه دی را کړی دې لپاره چې دا انسانان موږ وینو دا غم جن انسانان پر خپل حال باندې شکر وکړو خان احمد اکا په زنګلي کې وسیډ په کار باندې هروټ دي بچ موږ را داس کورو نه وګور داس انسانان وګورو پر دا خپل حال باندې شکر وکړو او که ستاسو زکات او خیرات مدد کولای شي داس ما دران سفر کوم چې پر علاقې کې تاسو کور به کورو ګرځي.